نن موږ په دې باندې کار کوو بعد د میجیک وان کویک سلیکشن ټول نه کراپ ټول کې هم څو نور ټولز دي چې هغه هم کولی شو موږ بیا په خپل سیستم سره استفاده کوو. اول خو کراپ ده. کراپ اول چې کلیک کې تاسو ته داسې یو وینډو راوړي سلیکشن ټرانسفارم. تاسو کولی شئ چې دا غټ کړئ او وړه کړئ. که شفټ پریس ونیسئ څنګه چل ده ښه دې ځای کې مونږ ورکړی که نه دا به کلیر کړو. چې شفټ ونیسئ پرسپیکټیو ټول طرف ته یو ځای ځي او که شفټ ریلیز کوئ او همداسې ډریګ کوئ څونه اندازه چې تاسو غواړئ په هغې اندازه باندې اول سلیکشن درته برابروي. بیا ته که چیرې اوکې دې کړو نو هماغه مراکز درته څه کوي کراپ کوي. کراپ مونږ څو شکل باندې کولی شو. یو خو خپله کراپ ټول ده چې مینولی یا فری هینډډ مونږ هر خواته چې سلیکشن وکړو هغه کولی شو کراپ کړو. یو څه کوو دلته ریشیو ورته انتخابو. ریشیو څنګه انتخابو کلیک کو تیار بعضې پریسیټس مونږ سره شته دي چې 1/1 ده 4/5 ده کوم هم چې تا ته برابر راځي هغه باندې به کلیک کې نو هغه سایز تا ته سلیکټ کوي. یو ته خپله مینول ورکوي ورته چې هر څونه دې ورکړو ورته نو د هغې مطابق ته دلته سلیکشن کولی شي. اوکې دې کو اوکې اوکې دې نه کو کینسل یې که خلاص. یو مونږ که چیرې ریکټینګولر مارکي ټول باندې خپل سلیکشن وکړو او هغه نه بعد په کراپ ټول باندې کلیک کو هم اتوماتیک ماته همغه سلیکشن کراپ ته بدلی. اوکې مونږ عکس شی شو کراپ شو. کراپ اکثر مونږ چیرې استفاده کوو بیا بعضې عکس مونږ سره اضافه یا مونږ عکس غټ اخیستی دا پاسپورټ سایز ته صرف را فریم یې برابرو دغه ځایونو ته دا کراپ ټول زیات استفاده کوي. عموما چې فریم اضافه وي هغه د عکس نه چې څونه چې مونږ په کار وي چې څونه یې مونږ په کار وي اضافه نه بیا خو یاسې هم نه کراپ کوو. داسې هم ضرورت کېږي چې عکس د مونږ وړه کوي فریم مونږ ته غټ په کار وي هغه سره بیا څه کار کوم بیا بعضې ټولز شته دي چې هغې ته استفاده کولی شي. بل مونږه پرسپیکټیو کراپ ټول لرو. پرسپیکټیو کراپ ټول لپاره در اول مونږ یو باکس را ډاونلوډ کړو. یو باکس یې مونږ وکړه نه باکس چې همغه راواخلو دا ده. باکس ټول هم راواخیستو باکس هم راواخیستو او سلیکشن هم وکړو عکس هم راوړو. دا یې مان څه کوم زه اول خو دا سمارټ آرټ ته تبدیلوم غواړم چې صرف پوه شئ چې مونږه پرسپیکټیو کوم ځای کې استفاده کولی شو. فکر وکړه دا یو عکس ده صحیح ده ته صرف دغه عکس یې تا په کار ده او دا نور ځای دې نه دي په کار. ولې د دې مخه کومه خواته ده سټریټ خو نه ده داسې ده تاسو ته کوم خوا ښکاري هغه خواته ښکاري داسې ښکاري هغه خواته ښکاري که نه نو دا غواړي چې تا ته سټریټ ښکاره شي داسې سیده تا ته مخامخ یې راوړي. نو ته کولی شي کراپ ټول او پرسپیکټیو کراپ ټول باندې کلیک کې لاړ شي انتخاب کې چې کوم ځای ته مثلا دا ځای ده تاسې اول یو کلیک بیا دویم دریم او څلورم صرف دا پوینټ که ته اجسټ کول غواړې اجسټ دې کو او اوکې هماغه عکس تا ته شی وکړل یو سایډ نه واخیستو سټریټ راوړه. که یو بل مشکل وي مثلا تا ته راشي همدا عکس داسې شکل کې راوړو. اوس
دا ولې کار نه کوي؟ مخکې مثلا موږ چې کراپ کې کار کوو یو ذهني سوال دی. Could not complete your request because the source rectangular is empty. نه خو ټول مرچ شول، یو شول مخکې مرچ کړی و، څه مرچ کړی و. خو ترجمه کړي، ترجمه نه کوي، مشکل ده نه ده، پیدا یې که حل لارې شی ده. باید یو اخو درته صرف یو میسج درکړی دی چې هغه امټي د شی پکې نشته ده. ولې امټي ښیي؟ مخکې لاک امټي خو نه ده، دا خو تاسو هم پوهېږي. مخکې هم لاک و، لاک کې مشکل نشته. ته درې بل کار ورسره وکړو. ته ودرې چې په زړه کې شیطان نه شي ښه. دا به انلاک کوم درته غلی شه بس. کوم دی اوس نه ده، لاک نه ده که نه. اوس به بل کار وکړو. چې کار کوي که نه کوي. اوس یې ولې وکړو؟ مشکل دا ده که نه، په دې باکس کې دا اپ اینډ ډاون نشي برابرولی. چې ولې بیخي 45 ډګري کې پروت دی رامپ، چې دا دې خوا تاو کړم او که دې خوا ته یې تاو کړم، سټریټ چې کله غواړم درته راوړم که نه. نو دې ځای کې دا فوټوشاپ کنفیوز ده، یا یې دې وخت کې کار نه کوي. صحیح ده؟ ولې چې دا وینئ چې بیخي 45 ډګري کې راځي که نه. دغه لاین سټریټ راځي، سایډ دوه طرفه سایډ چې کوم دي هغه اپ او ډاون کې راځي. اپ ډاون چې دغه سایډ بیس ته ځي. نو دلته دا کنفیوز وي چې څنګه چل ده دا اوس دې خوا ته کوم که دې خوا ته کوم. بیا تا ته میسج راکوي چې دا باکس امټي دی، هېڅ شی پکې نشته ده. خو داسې کار ده لکه چا چې درته ویلي کارخانګي نه یې کړي که نه، والا کتابچه مې کور کې پاتې ده. دغسې یو جواب درکوي بیا فوټوشاپ درته. نو اصل کې چې لاجیکل وګورې هغه اصل کې نشي ډیفرنشیټ کولی ټاپ او باټم، بس نور خبره نشته ده. داسې ځایان کې به ډېر تاسو مخامخ شئ، فوټوشاپ یې چېرته کراپینګ کوئ پرسپیکټیو کې، نو کېدی شي دا میسج تاسو ته درکړي. بیا باید پوه شئ چې دا انګل یې داسې ده چې هغه فرق نشي کولی چې سر ته یې کوم راوړم او لاندې کوم یې وراوړم. صحیح ده؟ صحیح ده که نه ده؟ پرسپیکټیو کراپ ټول نه موږ سلایس ټول لرو. سلایس ټول څه دپاره استفاده کوي؟ اول خو سلایس ټول وایي چې ته سلایس کول او قطع کول. سلایس ټول اصل کې موږ سره ډیزاین کې هېڅ په کار نه راځي، صرف چې شته په کار راځي چې تا ته د ده اندازه ویب ډیولپرانو ته برابره کړي. بس مثلا دا تصویر دا فکر کوي یو ویب سایټ د څوک جوړی، دا به موږ روټیټ کړو. فکر کوي دغه د ویب سایټ سایز دی یو څوک جوړی. صحیح ده؟ ته راځې یو ډیزاینر یې یا خپله ویب ډیولپر یې، دونه په سلایس ټول دې شیان باندې پوهېږي. وایي چې دغونه ځای چې کوم ده دا زه څه دپاره مینیو دپاره استفاده کوم. دغونه ځای چې کوم ده دا نیویګیشن بار دپاره استفاده کوم. صحیح ده؟ دا چې کوم ده دا یو دا به چې کوم ده فوټر دپاره زه استفاده کوم. دغه ځای نه راځئ دا وایي مین باډي ده، دې خوا اخوا بعضې مینیوګانې نور هر څه چې دې ته وایي هغه پکې اډ کوم. دا ټول وشول، نور ډیزاین پکې ما اضافه والی نه ده کړی، صرف سلایسس مو ورکړي دي. او سلایسس چې موف کوي دلته موږ سلایس سلیکټ ټول لرو چې هغې طریقې سره زه دا هر سلایس جدا جدا موف کولی شم، هره خوا ته چې وغواړم ویسم وړلی شم. دونه وشو. دې نه بعد شی کوئ راځئ فایل ته، ایکسپورټ ته، ایکسپورټ فار ویب.
چې ایکسپورټ فارورډ دی کو سیو کوي لوکیشن ورکوي ورته مثلا زه غواړم یو نیو فولډر ورته جوړ کړم 1 اوکې اوپن سیو خلاص اوس چې زه لاړ شم ډاکومنټس ته وان په نوم چې کوم فولډر جوړ شوی ایمیجز دلته تاسو ګورئ هغه هر سلایس ماته جدا جدا ایکسپورټ شوی دی دا بیا چیک کوي دا بیا ویب ډیولپرز یا چې کوم فرنٹ اینڈ ډیولپرز دي دا هر یو د کوډینګ په طریقه خپل ویب سایټ کې اچوي که هغه بټن سي هر څه چې دا خو ما سمپل تاسو ته لږ لږ برابر څوک کار کوي ویب ډیولپمنټ کې څوک پوهېږي نو بیا دا تصویران په شکل باندې هلته اچوئ او بیا تصویر باندې کوډ کوئ که دې باندې کلیک کړي ته دا کار وکړه دې باندې کلیک کړي دا کار وکړه هر څه یې جدا جدا بټنز ټول د تصویرانو شکل کې جوړ کړي هغه کولی شي پي ان جي شکل اوسي کولی شي جي پي جي شکل اوسي مقصد پوه شوي اوسئ څو ویب سایټ ته ننوځي پوهېږې که نه دا سلایس ټول دا کار دی نور اضافه کار نه لري